نن په ګارانټي سره ستاره د خولې نه د انګلیش بهر روباسمخه د دې 1200 کچو اسانو الفاظو په مدد سره د انګلیش 12000 جملې جوړې دي شي او هغه جملې کنه چې کوم موږ په روزمره بنیاد باندې وایو موږ یې استعمالو. نو راځي درته وایم چې د دې الفاظو نو څنګه دومره په زرګونو جملې جوړیږي، څنګه به لیکو، څنګه به وایو، په اسانه طریقه دی پوهه کوم ته به پوهیږي. کدي سکول ویلې دی کنه دا باندې چې لګي سکول مې نه دی ویلې، کدي سکول ویلې دی کنه کپټینس باندې پوهیږي او کنه کما شومي او کټي ک ځواني ک بډای ک نارینه او ک زنانه ک استاد ک شاګرد ک قصای ک مولای ک عالم ک قاری ک ترکان ک ګیلکار ک مصری ک لیبر ک نوکر ک ډرایور ک پینټر ک په پاکستان کې او ک بهاري خو زما د زړګي سره زبره د انګلیش خیمه او کته انګلیش د کول غواړي نو ستا به کار دی کنه چې ته به دا الفاظ یادې وسی کته لیکي کته ګوټکی او کته تصویر وباسه خدا الفاظ بیا یادې انګلیش ول زما ذمہواری د خکستا په خپل کې جبې او تعلوي او خبرې کولې شي پښتو ویلې شي ندارت زو خیمه ډېر په اسانه طریقه باندې او په زرګونو جملې جوړول درته هم خیمه ازدې کا او بیا وایا مې یریګه مشرمېګه دا خو جبر دې کې ستدي ښه ډاډه پکې غږیږي. نو راځه طریقه د خیم چې څنګه بر دې الفاظو په مدد سره دومره جملې جوړو. اول تاسو دا الفاظ چې کوم دي دې ته وګورئ انتهایی اسان ټکي دي ډېر زیات لنډ ټکي دي. اولنی ټکي ته وګوره زه کله چې مو خبره کوم کنه زه د سې زو هغه سي د ورځې به یو 200 پیری مونږ استعمالو زه نو دې ته په انګلیش کې څه وایي آی څومره آسان دی په پښتو کې ګران دی په انګلیش کې آسان دی آی یو ټکی دی آی. نو دا اوس ته یاد ساته چې کله هم ته زه وې په پښتو کې وې کنه چې زه د سې زو هغه سي زو دایم زو هغه چې دا زو پکې راشي نو په انګلیش کې دې ته څه وایي آی وایي دا به یاد ساتئ. خو بیا مونږ ته څه وایي مونږه کله چې د خپل ځان په باره کې خبرې کوي ډېر کسانی لکه مونږ نو دې ته په انګلیش کې څه وایي وی دا مې یاد ساته دا بهر کې نه. خو بیا تاسو چې ته یو کس ته کنه چې ته یا ډیر کسانی خدای دې کې یو دی یا د 200 د دوه د پر راځي سا یو دا به یاد ساتي یو پوه شئ. ها بیا فور ایگزامپل ډیر خلک دی او شته نه دلته لکه هغوی مونږ چې وایو هغوی کنه د هغې لپاره په انګلیش کې څه راځي دی هغوی داسې هغوی هغسې هغوی مونږ خامخا دا استعمالو په پښتو کې نو هغې ته په انګلیش کې څه وایي دی هغوی د دې معنی څه ده هغوی. خو بیا فرض کا یو لک دی او د هغه په باره کې خبره کوي لکه موږ اکثر وایو کنه هغه استاد دی هغه ډاکټر دی هغه ټیچر دی پوه شئ نو دی هغه ته په انګلیش کې څه وایي هی نو دا هم یاد ساته. که فرض کا جینۍ ده نو هغې ته شي وایي په دې دواړو کې فرق دا دی چې دا د جینۍ لپاره راځي دا د الک دپاره راځي. بیا بل ټکی چې کوم دی هغه دی ناټ نو ناټ خو تاسو ته پته ده نه موږ په پښتو کې وایو کنه نه پوه شئ لکه زه استاد یم یا زه استاد نه یم نو دا نه چې پکې راځي ته څه وایي ناټ نو دا یاد ساته دا ځان سره په مزغو کې سیو کا. د دې نه علاوه اوس دا درې ټکي چې کوم دي کنه دا درې ټکي ګوره د دې معنی یو شان ده خو دا ټکي ځینې د دې سره استعمالیږي ځینې د دې سره استعمالیږي او ځینې د دې سره استعمالیږي نور معنی د دې ټول یو دي. ګوره د دې از معنی څه ده د یا د یا د لکه موږ وایو هغه بیمار ده نو دا د چې پکې راځي کنه هغه د سوی ازوی ده او یا موږ هغه بیمار دی نو د دې ته سوی دی ته هم ازوی د دې دواړو د پر په انګلیش کې یو ټکی راځي نو پښتو لا ګرانه شو انګلیش ته آسان شو. خو بیا دې ام ته وګورئ موږ چې کله وایو یم کنه لکه زه استاد یم چې زه دا یم وایم د پر په انګلیش کې څه راځي ام راځي دا بیا ساته. بیا دې ته وګورئ دی ټیک شو لکه موږ وایو هغوی مسلمانان دی ټیک شو نو دا دی چې کوم دی کنه د په انګلیش کې څه وایي آر وایي. بیا بالکل د دې چې څنګه معنی دی هغه دا هم دی خدا د تیر شوي وخت خبره ده. مثال لکه کوته یو خبره کوي د تیر شوي وخت کنه نو موږ اکثر داسې وایو کنه لکه زه بیمار وم موږ اکثر داسې زه بیمار وم نو دا وم چې پکې راځي د په انګلیش کې څه وایي واز یا هغه بیمار وو نو دی وو ته وم دواړو د په انګلیش کې څه وایي واز وایي. او دغه شان که فرض کړه ډېر خلک ته یادې چې لکه هغوی مثال په طور مسلمانان وو هغوی کافران وو نو دا وو چې پکې راځي کنه دې ته په انګلیش کې څه وایي ور. نو دا ټکی به تو د ځان سره یاد کی که فرض کته نو څوک تاسو کی یا څه خبره کوي چې باغې کې زور راځي نو چې تا ته پته چې د زور لپاره په انګلیش کې څه راځي آی راځي د مونږ د لپاره څه راځي وی راځي چې تا ته پته د هغوی د لپاره څه راځي د راځي چې تا ته پته د ستاسو د لپاره یا ته چې چاته وې تو هغې لپاره څه راځي یو راځي نو چې دا تا ته پته د هغه لپاره به هی راځي د هغې لپاره چې جینۍ د شي به راځي. او ناټ خو تا ته پته ده چې د ناټ معنی ده نه آسان دی نه مونږ چې وایو کنه نه نو دې ته په انګلیش کې څه وایي ناټ وایي. اوس دا لاندې د دې نه ما لیکلي دي کنه دا لکه دا هم دقه ټکي دي خو ما صرف دا لیکلي دي چې لکه دا آی دی وی دی یو دی د دې سره به په دې کې کم یو راځي. نو ګوره د آی څه چې کله ته آی استعمالوي نو د هغې سره به ام راځي
دا یا ساده ای سره به همیشه ام راځي چې د موجوده ټیم خبرې د وی یو د سره به ار راځي ځکه چې دا ډیر دی ګوره ای یوازې د سره ام راځي وی هم مطلب دی مونږ نو ډیر د یو مطلب دی تاسو نو ډیر د دې مطلب دی اغوی نو ډیر کسان دي نو د سره راځي ار د قشن هی شي اټ یو سیز د سره از راځي خو چې د موجوده ټیم خبرې که فرض کړه تیر شوی ټیم خبره کی کنه نو بیا ول دې سلور سره وز راځي او د دې دریو سره به ور راځي دا یاد ساته وس راځه ګورو چې څنګه د دې په مدد سره په سوونو نه بلکې په زرګونو جملې جوړېږي نو دا ته اوس ټایم ګوره اوس راشه ګورې ها هر خبره به په انګلیش کې څنګه کوي چې د پښتو خبره ته یې دا زه په انګلیش کې وایم نو څنګه به خبرې اترې په انګلیش کې څنګه شروع کوي مثال په تور ګور زه اوس وایم کنه چې زه استاد یم زه استاد یم دا خبره زه اوس په انګلیش کې کوم ګورې ها زه استاد یم دا خبر زه په انګلیش کې کول غواړم نو دا په انګلیش کې څنګه کوم تاسو ته مو وی کنه ګوره چې د زړه لپاره په انګلیش کې څه راځي دا دی اولنی ټکی چې کم دی هغه څه دی آی دی بیا دا یم هم تاسو ما ویلي چې یم لپاره څه راځي ګوره یم او ام دا سم یو شان دي یم او ام نو دا یاد ساته زه استاد یم نو د زړه لپاره پکې آی راغی د یم لپاره پکې ام راغی نو دا استاد چې په دې منځ کې راغی کنه اوس استاد دا زیات خلکو ته پته چې استاد سوي ټیچر لکه د دې پېښو د نومونو خلکو ته پته خو د دې نورو سیزونو د استعمال ول اکثر نه وځي نو استاد ته ویل کېږي ټیچر پوه شئ د دې لپاره راغی آی د دې لپاره راغی ام او دې ته چې کوم دی ویل کېږي سا ټیچر دا خو هر چاته به پته وي او کو پته راته نه وي کنه د دې په ځای پکې د استاد راولا خو صرف د انګلیش ته واړو د انګلیش ته واړو دا پکې استاد راولا نو اوس راځي ګورو د انګلیش چې کوم سټرکچر دی ورته تا ما ویلي دي کنه د دې سټرکچر مطابق به تو هر جمله لیکي یاد بساته ګور اول برازي سبجیکټ هغه کس ته وی کنه چې د چا په باره کې خبره کیږي نو کوته ځان په باره کې خبره کوي چې زته سوي آی وی هغه یادې جو هی لګوا چې د چا په باره کې خبره کوي اول به هغه لګي وای شوي نو ګور ز د ځان په باره کې خبره کوم موضوع ته سوي په انګلیش کې آی ورته وي نو آی می اول راوستو ٹھیک ده بیا چې کوم دی ورب راځي ورب نو یاد ساته دا از ام ار واز ور دا ټول وربونه دي خدای ته ورب وي نو بیا د دینه یو راواخله نو تا ته ما ویلي دي کنه چې د یم دی نو ام راځي کنه دلته د تمالی کړي چې د آی سره ام راځي نو ګوره په آی پسې بس راشي ام آی ام زیم آی ام معنی څه شو زیم ز او یم زیم نو څه شي زیم ز ټیچر یم نو دلته کې بس ټیچر ولیکا ز ټیچر یم آی ام ټیچر آی ام ټیچر ز ټیچر یم څومره اسانه طریقه ده اوس د دې جملې د دې یوې جملې په مدد سره په سمونو جملې ته جوړول شي څنګه جوړول شي ګوره دا خو تاسو ز ټیچر یم زه استاد یم دلته کې ټیچر راغی اوس که فرض کته چې زه ډرایور یم لکه دې په ځای ډرایور راشي زه ډرایور یم نو دلته کې دا ټیچر چینج کړ ډرایور ته دې په ځای راواله ډرایور آی ام ډرایور آی ام ډرایور اوس که فرض کته کنه چې زه ترکان یم د دې ترکان په د دې ډرایور په ځای ترکان نه ول آی ام ترکان آی ام کارپنټر اوس که فرض کته زه پینټر یم نو آی ام پینټر اوس که فرض کته کنه چې زه بیمار یم د بیمار د انګلیش کې څه وي ال آی ډبل ال نو آی ام ال چې ته زه خوشاله یم نو خوشاله د څه وي هپی آی ام هپی چې هپی نه د خوشاله وایا آی ام خوشاله د قشان د کې لګل سٹارټ باندې د نور په خپل ځد کېږي بیا چې ته زه خپه یم آی ام سیډ چې ته زه مسلمان یم آی ام مسلم یا آی ام مسلمان نو په دې طریقه سره د دې یوې جملې نه په سونو جملې جوړېږي چې څه سیسته کنه دلته کې لیکا او آی ام سره لګوا چې ځان په باره کې خبره کې زه غوسه یم آی ام انګری زه وګم آی ام هنګری زه تګ یم آی ام ترسټي دغه طریقه ده نو د یوې جملې په مدد سره څو جملې جوړې شو په سونو جملې جوړېږي دلته وسره لګوا چې خپل نوم یادې زه انعام یم آی ام انعام آی ام انعام په دې طریقه باندې زه سلمان یم آی ام سلمان دا څه کوي وات از یور نیم څومره تاسو کې وات از یور نیم آی ام انعام آی ام سلمان اسانه خبره ده په انګلیش کې کولی شي اوس نور څنګه جوړیږي ګوره د دې یوې جملې نه نور څنګه جوړیږي دا خو یو طریقه شو چې دا پکې بدلوا دا لکه دا ابجیکټ دا ځای بدلوا جمله به بدلیږي ٹھیک شو اوس چې سبجیکټ دا ځای بدلی کنه هم جمله بدلیږي لکه مثال په تور دا خو ته اول وی کنه چې زه استاد یم نو آی ام ټیچر که فرض که زه یم چې هغه استاد دی لکه زه داسې وځ دا خبر لیکم ګورې ورته دا خبره داسې کول غواړم هغه استاد دی
هغه استاد دی. نو اوس ګوره په دې ځای کې زور راغلی دلته کې پکې هغه راغی نو تا ته ما ویلي چې د هغه لپاره څه راځي لکه هلک یادې که نه هغه لپاره په انګلیش کې څه راځي هی راځي او د دې لپاره څه راځي دا وګورئ دی د دې لپاره راځي از او استاد هغه ټیچر دی. نو دا به څنګه شي ګورئ هی از ټیچر هی از ټیچر دلته کې چې کله دا ناون راشي د نه مخکې ای راځي خو ضروري نه ده هغه وروسته په خپله به زده کېږي په سپوکن کې راسره د دې ضرورت شته نه دلته دا یو سپوکن کلاس دی اکاډمیک او رایټینګ والا کلاس نه دی. هی از ټیچر هغه استاد دی. وګوره دلته آی راغلی نو زه استاد یم چې ته وایې هغه استاد دی نو دا آی به هی ته بدل شي هی از ټیچر. ٹھیک شو. اوس که فرض کته چې هغه ډرایور دی نو هی از ډرایور کته چې هغه بیمار دی نو هی از ال د دې په ځای به راشي الو کته اوس چې فرض که هغه مسلمان دی نو هی از مسلم هغه خوشاله دی هی از هپی هغه خفه دی هی از سیډ هغه وږی دی هی از هنګری هغه تږی دی هی از ترسټي. په دې طریقې سره په څومره جملې جوړولی شي. ښه اوس که فرض کته چې هغه استاده ده. ٹھیک شو. نو ګوره په پښتو کې به په پښتو کې خدا هغه دواړه یو شان راځي خو دا استاد چې دلته کې تا ولیکل کنه نو پوه شه چې دا اوس د جینۍ خبره ده هغه استاذه ده نو دا د دې هغه مطلب بدل د کې بیا هی نه دا به شي ځکه چې د جینۍ خبره ده. نو ګوره دې ته ګورئ شي is a teacher she is a teacher هغه استاذه ده کته چې هغه مسلمانه ده نو she is muslim کته هغه بیماره ده she is ill کته چې هغه خپه ده نو she is sad کوي هغه خوشاله ده she is happy هغه وږې ده she is hungry هغه تږې ده she is thirsty. د دنیا جملې د دې په مدد سره جوړیږي. اوس که فرض کوئ کنه چې ته هغوی استادان دي یا ته چاته چې ته استاد یې نو یو آر ټیچر ځکه چې د یو سره به څه راځي د یو سره به آر راځي ته استاد یا تاسو استادان یې یو آر ټیچر یو آر مسلم یو آر ال یو آر هیپی یو آر سیډ که ته اوس فرض کوئ چې هغوی استادان دي دے آر ټیچرز دے آر مسلم دے آر ال دے آر هیپی دے آر سیډ بس دا پکې بدلوه او جمله او خبره به بدلیږي. اوس که فرض که تو وایې چې موږ مسلمانان یو نو وی پکې راوله وی آر مسلم we are teachers we are people مونږ انسانان یو we are human مونږ انسانان یو we are students مونږ شاګردان یو we are happy مونږ خوشحال یو we are sad مونږ خفه یو. نو په دې طریقې سره په سوونو نه بلکې په زرګونو جملې د جوړولی شي خو لا خبره دلته ختمه نه ده خبره دلته ختمه نه ده. اوس د بله طریقه ښیم چې نورې څنګه جملې جوړېږي د دې یو ټکي په مدد سره چې که تا فرض کړه د دې نه 1500 جملې جوړې کړې د دې یو ټکي په مدد سره ته 1500 نورې جوړولی شي. څنګه دې جوړولی شي ګوره داسې تا دا خبره وکړه چې زه استاد یم کو فرض که ته وایې چې زه استاد نه یم نو څنګه به وایې ګوره لکه فار ایگزامپل ته وایې که نه چې زه استاد نه یم زه استاد نه یم دا خبره زه کول غواړم په انګلیش کې. نو ګوره نو سټرکچر هغه شانتې کې دی آی به راشي پسې به ام راشي خو په دې پسې به بیا راشي ناټ ځکه چې د ناټ معنی ده نه ځکه دلته پکې سیوا شو. نو آی ام ناټ ټیچر زه ټیچر نه یم زه ټیچر نه یم زه ډرایور نه یم نو آی ام ناټ ډرایور زه بیمار نه یم آی ام ناټ ال زه خفه نه یم آی ام ناټ سیډ زه خوشحاله نه یم آی ام ناټ هیپی زه تږی نه یم آی ام ناټ ترسټي زه وږی نه یم آی ام ناټ هنګري. په دې طریقې سره د ناټ په ذریعه څومره جملې جوړې. ها دې ته وګوره هی از ټیچر هغه استاد دی نو هغه استاد نه دی به څنګه وایې هی از ناټ ا ټیچر هی از ناټ ا ډرایور هی از ناټ هیپی هی از ناټ سیډ هی از ناټ هنګري. نو په دې طریقې سره د ناټ دا اوس دا ناټ په هر جمله کې اډ کوه که ته د چا په باره کې وایې چې نه دی نو ناټ پکې راوله هی از ناټ شي از ناټ آی ام ناټ دے آر ناټ وی آر ناټ او یو آر ناټ په دې طریقې سره خو دا خبره هم دلته ختمه نه ده. اوس په نورې جملې به څنګه جوړوي ګوره فار ایگزامپل ته وایې که نه دا خبره ده او ته داسې کول غواړې د چا نه تپوس کې فار ایگزامپل ګوره دی هی از ټیچر هغه استاد دی خو اوس فرض که ته چاته وایې که نه چې آیا هغه استاد دی تپوس دی کې کوېسچن دی جوړی هغه استاد دی لکه مثال په طور موږ څه وایو داسې ګورې په پښتو کې موږ کوېسچن څنګه کوو لکه آیا پکې راشي داسې آیا هغه استاد دی هغه استاد دی ټیک شو داسې پکې موږ راولو دلته به کوېسچن مارک کوو او په پښتو کې چې کوېسچن کې د دې انداز هم بدلي هغه استاد دی ټیک شو. نو ګوره دا به څنګه وایې په دې ځای کې دا هی موږ لګولی دی او په دې پسې هم از لګولی دی او چې ته کوېسچن جوړې دا از تې رامخکې کوو هی به وروسته شي نو ګورې از تې رامخکې کوو هی وروسته کا از هی ټیچر هغه استاد دی د دې نه کوېسچن جوړ شوی از هی ټیچر هغه استاد دی که فرض که ته چا نه تپوس کې چې ته استاد یې نو عام خبره چې موږ کوو که نه چې ته استاد یې نو موږ وایو یو آر ټیچر موږ څنګه وایو موږ داسې وایو ګورې یو
آر ټیچر ته استاد یې خو که فرض که موږ اوس تپوس کوو چې ته استاد یې نو دا آر ترې رامخکې کا او یا دا یو ترې وروسته کا نو ګوره دا به څه شي آر یو ټیچر ته استاد یې آر یو ټیچر ته ډاکټر یې آر یو ډاکټر ته مسلمان یې آر یو مسلم ته خوشحاله آر یو هیپي ته خفه آر یو سیډ ته وږي آر یو هنګري ته تږي آر یو ترسټي نو په دې طریقې سره په سوونو نه بلکې په زرګونو جملې ته جوړولی شي نو دا طریقه زده کا دا یو ټریک دی یو ټریکو د دې په مدد سره جملې وایا په سوونو جملې جوړیږي ویلې وایا او ښه استعمالوي شرمېږه ما او یریږم ما تا ته خو ما ویلي ژبه ده پوه شوې دا وایا اوس لا خبره دلته ختمه نه ده خبره لا ختمه نه ده ګوره دا خو صرف د دې خبره وشو د دې وشوه د دې خبره خو پکې لا پاتې ده واز او ور خبره لا پاتې ده ٹھیک شو لکه مثال په تور ګوره دا به څنګه استعمالوې اوس دلته کې موږ اول ویلو کنه چې زه استاد یم دا میټاوم ها ګوره چې ته اوس تا ته څوک تپوس راوکړي چې هلکه ته پرون نه وې راغلی ولې او ته وایې چې یاره زه ورته وایم چې زه بیمار وم ګوره په دې کې فرق دی ښه یوه دا خبره ده زه بیمار یم او بله خبره ده زه بیمار وم په دې دواړو کې فرق دا دی چې دا د موجوده ټایم خبره ده زه بیمار یم د اوسنۍ د پرزنټ ټایم خبره ده بل دی زه بیمار وم دا د تیر شوي وخت خبره ده چې اوس دا خبره مونږ کوو دا خو تاسو زده کړله ګوره چې اول راوله آی بیا پسې راوله ام او بیا پسې راوله ال څه ته وایي بیمار ده آی ام ال زه بیمار یم خو که فرض که ته اوس وایې چې زه بیمار وم تا نه چا تپوس وکړه که پرون ولې وې زه بیمار وم نو ته ورته بیا داسې نه شي ویلی چې آی ام ال ته به ورته څه وایې ته به ورته وایې آی او د دې وم دپاره په انګلیش کې څه راځي واز تا ته ما ویلي دغه دی واز I was ill زه بیمار وم که اوس فرض که ته وایې که نه چې زه ډاکټر وم نو I was ډاکټر زه انجینیر وم I was انجینیر زه ټیچر وم I was ټیچر زه وږی وم I was hungry زه غوسه وم I was angry زه تږی وم I was thirsty زه خوشحاله وم I was happy زه خفه وم I was sad نو په دې طریقې سره دا د تیر شوي وخت خبره هم په دې طریقه باندې کولی شي صرف په کې د ام په ځای وز راشي اوس که فرض که ته چې هغه بیمار و نو آی بدل که په هی باندې دا به څه شي د دې نه به جوړ شي هی او وز به راشي او ایلو د هی سره به وز راځي د شي سره به هم دغه شان کې وز راځي شي واز ایل او یو نوم یادوي فرض که ته وایې چې علي بیمار و نو علي was ill علي بیمار وو بس چې څوک یادې د هغه نوم دلته کې راوله پسې وز راوله او پسې دلته کې چې څه څیز دی که بیمار و جو ایل که خوشحاله و هیپي که خفه و سیډ که ډاکټر و جو ډاکټر که ډرایور جو ډرایور او که انجینیر جو انجینیر او که استاد جو ټیچر په دې طریقې سره په زرګونو جملې جوړېږي ګوره د دې نه بیا تو ناټ والا جوړولی شي لکه ته اوس وایې که چې زه بیمار نه وم ټیک شو نو دلته کې به پکې هم ناټ راځي که نه ان او ټي او که ته چې زه بیمار نه وم نو په دې ځای کې به پکې راشي ناټ آی واز ناټ ایل زه بیمار نه وم آی واز ناټ ایل زه بیمار نه وم هغه بیمار نه و هی واز ناټ ایل هی از ایل وی د پرزنټ ټایم خبره چې هی واز ایل نو دا د تیر شوي ټایم خبره ده د دې نه اوس کوېسچن هم جوړېدی شي د دې نه کوېسچن جوړېدی شي ګوره فرض کا ته وایې که نه چې هغه بیمار و نو دا خو داسې ویلي کېږي ګورې هی was ill خو که فرض که تپوس کې چې هغه بیمار و تپوس کې که نه نو بس تیرا مخکې کا دا به څه شي ګورې was he ill هغه بیمار و was he ill هغه بیمار و هغه بیماره وه was she ill ته بیمارې were you ill وصیات ساته چې د دې دریو سره به ور راځي ښه د هر یو سره به اواز نه راځي که فرض که ته وایې که نه چې مونږ بیمارانو مثال مونږ بیمارانو نو we were ill د وی سره به ور راځي د یو سره به ور راځي ته بیمار وې نو یو ور ال د دې سره هغوی بیمارانو نو دی ور ال هغوی خوشحاله وو دی ور هیپي هغوی خفه وو دی ور سیډ هغوی مسلمانانو دی ور مسلم ٹھیک ده اوس که فرض که ته وایې که نه چې هغوی بیماران نه وو نو دی ور ناټ ال هغوی خفه نه وو دی ور ناټ سیډ هغوی خوشحاله نه وو دی ور ناټ هیپي او ښه چې اوس د چا چې اوس کوېسچن کې چې آیا هغوی مسلمانانو نو ور دی مسلم اول براشي ور بیا براشي دی بیا براشي مسلم د دې نه کوېسچن جوړ شو نو ځکه مې درته ووایي چې د دې 12 ټکو په مدد سره تاسو د انګلیش په زرګونو جملې جوړولی شئ په دې طریقه باندې جوړیږي او روزانه وایي استعمالوي که کوم ټکي انګلیش نه درځي په پښتو کې وایي او چې د کم انګلیش درځي کم از کم چې د دې د انګلیش درځي نو دا په انګلیش کې وایي دا سره یو ځای کوي او چې د کم ټکي انګلیش نه درځي په پښتو کې وایي
نو په دې طریقې سره تاسو انګلیش شروع روانيږي او پر سکول ویل ته تمام دي کله سکول ویل دی کنه خو په دې طریقې سره ته انګلیش ویلې شي نو دا یو انفارمل غونډه سپوکن کلاس امید دي چې ډیرو کسانو به تاسو د کړی او سیز سانو کې دي چې ډیرو کسان لورځي هم خو کې دي چې ډیرو کسان ته فائدې شوي که فائدې ده شوي نو ویډیو سره خامخاله کوي کمنټ هم کوي شیر هم کوي جزاک الله